روسیه نووګورډ سیمه په لومړي نظر کې داسې ښکاري چې دا یو دفاعي کنکریټ قلعه ده. د دې زاویه څخه اعتراض د ګردي پوز بنکر په څیر ښکاري، مګر بنکرونه د ګرانایټ نه جوړ شوي. دا یو لوی طبیعي ډبره ده. ډبره خورا عجیب شکل لري. له یوې خوا ګرده ده، له بلې خوا ډبره سمه زاویه لري. دلته الوتکه ده او دلته الوتکه ده. مخونه یو بل ته په ښي زاویو کې موقعیت لري. د ډبرې شاته یو بیل شکل لري او دلته یو څرګند زاویه ده. په شاخوا کې د ډبرې لوړوالی لږ دی. پورتنۍ برخه په حیرانتیا سره فلیټ ده. د پاپ پرفارمنس لپاره د پلیټ فارم په توګه ځایي ادارې د نندارچیانو لپاره بنچونه برابر کړل. د سټیچ پلیټ فارم د طبیعي ګراټ څخه جوړ شوی. هیڅ تیاتر دا نشي زغملی. د ډبرې ښکاره برخه شاوخوا 50 ټنه وزن لري. هیڅوک نه پوهیږي چې د ډبرې د ځمکې لاندې برخې ابعاد څه دي. زه به تاسو ته خورا په زړه پورې شیان وښیم. ډبره د ځمکې لاندې موقعیت لري. شاوخوا 2 متره. دلته د ځمکې سطحه ده. ډبره ډیره ټیټه ده ځکه دلته یو سیند بهیږي. د ډبرې شاوخوا اوبه وي. دلته د لرغوني سیند کیڼ اړخ دی. دلته شی بانک دی. پخوا د اوبو سطحه په دې کچه وه. د ګرانایټ پلیټ فارم په ټولو خواو کې د اوبو لخوا محاصره شوی و. دلته ډېرې اوبه روانې وي. یو فلیټ لاندې واقع کیږي کله چې اوبه په دوامداره توګه تیریږي. خو نن دلته وچه ده. له ډېرې مودې راهیسې اوبه نشته. د لوی سیند شاوخوا هیڅ شی نه دی پاتې. یو ډېر کمزوری نری جریان. ساینس د دې ډبرې اصل د حادثې په توګه تشریح کوي. د طبیعي ځواکونو لوبه. مګر ډبره خورا عجیب شکل لري. په ښي زاویو کې 3 الوتکې. په دې اړخ کې تقریبا یو سلنډر شتون لري. یو فلیټ ټاپ پلیټ فارم چې د خلکو لپاره راحته دی. پورتنی پلیټ فارم د پخوانیو اوبو سطحه پورته ده. دا د جوړښت په څیر ښکاري چې یو څوک جوړ شوی. د یو ځانګړي عملي کار لپاره جوړ شوی. ښایي ډبرې موخه د اوبو سره تړاو ولري.